السلام علیکم ګران کتونکو نو نازو د خیر سره یو ټایم ټیبل شیټ جوړو څنګه موږ تاسو کولای شو چې یو ټایم ټیبل شیټ جوړ کو نو را به سو د خیر سره وین ورډ ته وین ورډ کې موږ څنګه تاسو کولای شو چې یو ټایم ټیبل شیټ جوړ نو هغه د واره به پر پیج لی آؤټ ته به راسو دا پی ٹی به پر زیرو باندې پوسی سو بیا به راسو سائز ته سائز به اے فور کو مارجن به پر نارمل باندې کو موږ تاسو پیج سیټ اپ دادی موږ ورو کې اوس د خیر سره راځو دا ویو ته دا ویو د دې د پاره دی چې دا پیج د سی واید موږ تر ښکاره کې نه وره دا رقم ول دا ور براسو ټیبل ته هم ته بر انزر ته براسو ټیبل به سرچ کو ٹیبل با پر انڈرا کی سرچ کو چھ کالم اور داغا رقم راز بسوی راز باور کو 37 اوکے بے کو ٹیبل میں انزرٹ گئی تب وہ کو دخیر سرا ٹائم ٹیبل ٹائم ٹیبل شیٹ week week of August 2021 بیا براسو وګوره دا چې موږ کې دا ما بعد براسو دلته پر دا ځای به کلیک وکړو اوس غواړم چې دا لوړې ایسا ٹیبل جلا ہم نو سنگ کوال سو لی آؤٹ بارا سو پر سپلٹ بانے با کلک وکو سپلٹ دا ٹیبل دا دی گور لکل دی سپلٹ ٹیبل چیز دا سنگ کلک وکی گور دا لوڑ حصہ دا ٹیبل جلا سو اس بدل ترا سو دا خیر سر بدی کی بدل تولی کو دا خیر سر منڈے اور لاندې به ولیکو کلینټ نیم کلینټ نیم به ولیکو اور دلته به ولیکو نمبر دلته به نمبر ولیکو دلته به د خیره سره ولیکو ٹائم بہت ہی کچھ ایٹ ایٹ او کلاک اور لگا رقم نائن او کلاک اور لگا رقم ٹین او کلاک لگا رقم بہت ہی کو 11 او کلاک اور لگا رقم بہت ہی کو 12 او کلاک نگر رقم بولی کو 1 او کلاک اور 2 او کلاک اور 3 او کلاک 4 او کلاک 5 او کلاک داشت ہم بولی کی اس برا سو دخیر سرا راب سو دخیر سرا اس بدا دا سلیکٹ کو دا ٹیبل بدا سلیکٹ کو دردہ زی پر اچھ سنگم سلیکٹ کی کنٹرول سی سرا یا پا کافی سرا ہوں تا برا زی پا ہوں کی کافی بنی بکی کو کے اور دا زی بدا سلیکٹ کڑی دا ایریا پا کنٹرول وی سرا مشتاش کوالی سا اوپا پیسٹ سره هم موږ تاسې پیسټولای شو او یا به زه غواړم چې پر ټول ایریا سلیکټ کړم او کنټرول وی کړم نو براسو ټول شیټ به سلیکټ کړو او کنټرول وی ورته موږ تاسې د وخت بچاول لپاره هم موږ تاسې کولای شو چې دا طریقه استعمال کړو اوس راځو د خیر سره ټیبل به سلیکټ کړو ٹیبل چھ میں سلیکٹ کی آل سلیکشن میں واسطے ٹیبل ڈیزائن تب راسو اور بارڈر تب راسو نو بارڈر بے اس دخل خوش بارڈر بے اپلائی کو نو راب اسو دخیر سرا
ګوره دا ایدیا به داسې سلیکټه کړو چې څنګه مې سلیکټه کړله بیا به دلته د دې پلینټه سره دا ایریا چې مې سلیکټ کړه بارډر ته به راسو آلټ بارډر باندې به کلیک وکړو دغه رقم د ایریا مې داسې سلیکټه کړله ګوره چې څنګه دې سلیکټ کړه پر آل بارډر باندې به کلیک وکړي د خیره سره اور دغه رقم اوس راځو یو منټ یو وار به دې ته څه ډیزاین ورکړو بېرته به دی اوس به ولاړ شو دا به ګوره داسې کړو دې ته موږ تاسو ډیزاین نه کړو وار دا به یار داسې په ډیزاین کې کړو صحیح دی دا به داسې په ډیزاین کې کړو دا ډیزاین موږ تاسو یو څه ګوره دا چې داسې په ډیزاین کې بیا به سلیکټ آل ٹیبل ہوا ہے نو بارڈرز میں کے اور دغه رقم براسو اور دازے بن بہ و درے جو سلیکشن بوا ہو بارڈرز تا براسو آل بارڈرز بن بہ کلک ہو کو اور دغه رقم روز تا سکوالے سو پا کنٹرول سر گورا کنٹرول بٹن چی دیو دیوال دا می سلیکٹ کی کنٹرول بٹن بیا ایلا کی بیا کنٹرول بٹن پریس کی بیا براسی دا با سلیکٹ کری داریا گور داریا با داشت سلیکت کی دا وقت بچاول دا پارا گور بیا با کنٹرول بٹن ایلا کی بیا با کنٹرول بٹن ونسی داریا با داشت سلیکت کی گور چی سلیکت مکل بیا با راسو دا خیر سر بیا با کنٹرول بٹن ونسو بیا با دا ایریا داشت سلیکت کو اور دا غر خم بیا با کنٹرول بٹن ونسو دا ایریا با سلیکت کو چی سلیکت مکل پر آل بارڈر بانی با کلیکو کو گور مستاسی بارڈر اپلائیس اوس مراسو د خیر سره د ایریا به داسې سلیکټ کړو په کنټرول سره به د ایریا بیا سلیکټ کړو ګوره د هغه رقم به راسو کنټرول بټن به پلیس کړو د ایریا به سلیکټ کړو اور کنټرول بټن به پلیس کړو د ایریا به سلیکټ کړو بیا به کنټرول بټن ایلا کړي بیا به دغه رقم کنټرول بټن ونیسي دا ایریا به سلیکټ کړي بیا به کنټرول بټن ایلا کړي په کنټرول سره موږ تاسو کولی شو چې داسې هر څو نه موږ تاسو سلیکټولی شو ایریا رابس دلته شیډنګ به پر اپلای کړو شیډنګ به ګوره دا شیډنګ به پر اپلای کړو اور هم ته به راسو په هم کې به د پونډز د الفابټس کلر به ور وایټ کړو اور بولډ به کړو نو دا موږ تاسو شیډنګ وو داسې پر اپلای شو ګوره پر ګرد باندې شیډنګ اپلای شو اوس راځو د خیر سره دا ټیبل به ټوله سلیکټ کړو چې ټوله ټیبل مې سلیکټ کړي دا د لوړ ایریا ده لی آؤٹ ته به راسو په لی آؤټ کې به دا مارجن د سیل دا مارجن به ختم کړو ګوره اوس موږ تاسې به راسو بیا و هم ته په هم کې به بیا 22 اور دغه رقم به دا میډل اور لی آؤٹ ته به راسو ډیزاین ته به راسو بارډرز ته به راسو نو بارډرز وچ کا وقت مستاسی کنٹرول پی بٹن پر ہو گورز مستاسی شیٹ دا کلین شیٹ دا دی جوڑ سو گورا ڈیزائن سو مستاسی کوالی سو چی پا دیر کم وقت سر یو کلین شیٹ ڈیزائن کو نو ملگورو دا وز مستاسی دنن دور جی سبق دا یو کلین شیٹ پا بارا کی خدا دیو کچی دا خوش وار میں گرزی دلی وی کتاسی نیوی اسما پا چینل باری اسما چینل دا سر سبسکرائب کری اور لائک اکڑی کمینچ لازمی ہو